او دایو چې ډاکټر هم لري عام دغه یو اتای دی ستنواله والي د ستنې سره د غریب فوت شو له خو سندره او دوی خبرو کانو بس دا چې کوم دی دا د اتاری ډاکټران دي کنه مستند دي نه او دغه ور سره نه لکه ام بي بي اس دي نور څه دغه دغه بس یو سور دي ډاکټر سره تیر کی هسپتال کې بیا راشي د خلکو انجکشن وي یا د وینو ورکې دا تبعي اسباب دي د عوامو لپاره انو موږ حکومت ته دا اپیل کوو چې داسې د سورې دی ونیسي دی باندې د ګلونه پټ کړي غیر مستند ډاکټران دي دا پوره دغه نه دی کنه دا خو د انسانیت سره لوبې کول دي انسان ژوند سره انسان خور ډېر قیمتي شی دی کنه دا اوس ځناورو سره هم دا کار نه دی په کار چې د ځناورو مستلک ډاکټر دي چې هغې ته د علاج نه کوي او دا انسانانو له دی لګیا دي چې کوم دی نو دا علاج کوي او دا اوس پوره ځوان ځل میلک د شروع کړو دا چې کوم دی ټیک ده چې مرګ او ژوند خو د الله پاک لاس کې دی خو نه دا هم نه دي په کار کنه چې دی دلته راغلي خبره چې بس نه پسه باندې پوهېږي نه ورسره سند شته نه ورسره سلیزه شته او نه څه خاص کورس کړی په هسپتالونو کې یاده کی او راشي دلته بس یو ډاکټر سره بل ډاکټر سره لسل لري چې بیا ورو به تاسو ګورنې کوله ګوري دا وړوکه فټیک ټاپ بیګا معمولی چې بیس ما کو ته ډاکټر ته بوتو او ډاکټر ورو بیا ټاپ خو جوړو بس تا کې به دې دوران به ته خارخ راغی خارخ سره دې لګیدل ټاپ د ختم شو دستر والی بس هغه په دې مرده استر سره بیا دې دغه ډاکټر سره تلې هسپتال ته وړې ا ته سپتال کې چې کتل دا ورته دي خو واه موږ سره سره تا و دې د سره راوسته ډاکټر تخفیل دي مونږه انتظامی ته دي سي سپتا دي اچ ته ټول دا خاص کو چې دا حالت بس د دې مړي زموږ سوق شو چې د دې دغه سپتال کې چې ډاکټر ته کې چې کلینیک را کولو کې دلته داخله را وځي د دې بس مسله کوو